د لاهور یو بزرگ د کراچۍ نه په ریل ګاډي کې را روان په ډبه کې ناست ورسره یو سړی ناست دی او سړی خفه غوندې دی نو ده کې تپوس وکړو چې دا سفر دی ته خبرې نه کوې خفه غوندې څه چل دی ویلې جی ښځه نمړه ده خو ډېره نیکه وه شپه ورځ به خدای ته په سجده پرته وه او د هغې د ورځې ذهن دې اول اسمان ته رسولی وه او وفات شوې ده بس زړه ته مې سکون نشته د بزرګ ورته وویل چې بچیه داسې چل دی چې زما کور کې یو جینۍ شته هغه په سترګو ړنده ده په غوږونو کڼه ده او په خپو شله ده نو که هغې سره نکاح ترې نوستو ګاډي نه لاهور ته ورسو کوشو نو هغه به درته نکاح کړم سړي وویلې چې جی ړنده او کڼه او شلې باندې به زه څه کوم ویل تا ته به پکې خیر وي خو ته ښه وکړه ویلې ښه دي به لاهور په سټېشن یې کوچ کړو کور ته یې راوسته او بېګاله خپله لور ورته په نکاح کړه او سبا شپې نه یې ولا ټکټ واغوستو د شپې چې لور وکته یو سترګه دومره دومره غوږونه هم تیک او شپې هم تیک سهار هغه بزرګ ته راغی چې دیا تاسو هزار څه ویلي وه خو بل شان ویلې بچیا په خدای قسم چې دا جنۍ کله نه په خبر پوه شوې ده نو دې پردی سړی نه دی لیدلی نو ځکه مې درته وویل چې بستر ګوړنده ده او دې په دې خپو باندې د کور نه بار دنیا نه دی لیدلی نو ځکه مې درته وویل چې پخپو شاله دی په دې غوږونو د پردي سړي اواز نه دی اورېدلی نو ځکه مې درته وویل چې په غوږونو کڼه ده وایي په نن به مونږ د لوڼو داسې تربیت وکړو یو ځل یې دلته د جمعې لمونځ کې ما ویلي چې الله وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مسلمانانو ته ووایه چې ښځې وګورئ سترګې ښکته کړي چېرته یو بوډا دلته دا خبره اورېدلې وه نو په سړک روانو د ښځو یو خیمه ورته په مخه راغلې ده چې په مخه راغلې ده نو ده چې سترګې داسې ښکته کړي دي نو ښځې خو چاته اوس اوس پاکستانی ښځې چاته لار پېږي دا ډلې مې پرون وکتیا پرون نابله وړه جشن پاکستان 14 اگست مبارک شه په بورډونه یې لګولي دي په چوکونو باندې 14 اگست کې خوشي مبارک پروردګار دې ستاسو ورمېږ مات په دې 14 اگست مناولو باندې ورمېږم مات لکه نن چې د امریکې ورمېږونه په کابل کې ماتېږي لګیا دی داسې ورمېږ مات دا 14 اگست دی ته وایي چې په دې ستاسو د پیرنګي نه آزاد شوي وي د ذلیل بچو نو چې پیرنګي نه خدای آزاد کړي نو خدای ته سجدې لګوئ او د خدای شکر وباسئ که نه نو تاسو ښځې او نر د ډم ځانونو په ګډېدو شوئ او بیا د دې کلو حرامیان په ډټسنو کې سواره دي او ډولکې ځان سره کېنولی دی او دا تمام نوجوان نسل چې دی په ډټسنو کې ورته ګډېدو د مور واده مو که د خور واده مو که ښځه هم بل چاته ودېده څه چل یعنی الله چې په چا یو مهرباني وکړي نو د هغې د شکرې دا مطلب دی چې ښځې او نر رالیدی او په ګډېدو شئ ورکې که تاسو لیدلی دي به څه تاریخونه درته کوم خو خدای ښه پوهېږي د خدای ارادې مې انشاءالله درته ښوونې دي د ورسک بندونه خو یې در باندې راوشلو پوه شوې پرون وګوره د ورسک بند در باندې راشلېدلی دی ورشه په ورسک روډ باندې د دې کلو حال وګوره چې سال یې جوړ کړی دی کډې کوم خوا یوړې او خلک اوبو کوم خوا یوړې الله پاک کله کله داسې هم کوي چې د خپل دین بدل اغوستو والا یې بني ادم پاتې نه شي نو بیا یې په اوبو بدللي د نوح علیه السلام سره چې ملګري نه او د الله د دین بدل یې نه شو اغوستی په خپله نو الله پرې په اسمان راټیټ کړو د اسمان نه به یو یو ساس کې د کوهي تور غرم را پرېوتو
او شپږ میاشتې او خیره یې څه کړې وه؟ نوح علیه السلام چې قال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا، يا الله د دې کافرو لوټه لاندې باندې پرې مه دي داسې تباه کړي. الله ورته وویل کشتۍ جوړه کړه چې ته پکې سور شوی بچ شي. هغه کشتۍ په هغه جوړه کړه او باران شروع ځمکه د لاندې نه اوبه راخوټکولې او د اسمان د پاس نه ورېد. شپږ میاشتې دا دنیا په قهر عظیم کې گرفتاره وه او مرغانو یې غوښې وخوړې په اوبو کې. نو الله داسې هم کوي که تاسو د الله د دین بدل نه لئ بلکې په بې دینۍ کې په خپله شریک یئ د اسمان نه به در باندې قهر نازل لکه ابرهه باندې په بیت الله شریف چې اټیر کړو سره د اتیانو او د فوجه بني ادم د بیت الله بچپېره د پاره نه و. نو الله پرې ابابیل مرغان راولېږل او د پاسې پرې بمباري وکړه. کولی شي که نه شي غاوړه کېږئ مه نن په وختي طور کنجرتوب او دمتوب باندې ټول ملک غاوړه دی. نن ملک سره د بیبیلۍ غم نه دی د ونډې غم دی چې اخور به چېرته چې لږه ونډه پکې زم وخورم اوس نه ورته برېږئ لګیا یې پیشوازونه هم جوړ کړي دي چې زه په پلاني لا ګډېږم او بل وایي زه په پلاني لا ګډېږم. خدای هم په خړ سیلاب یې اوړې کړه په دې پنځه پنځوس کاله کې تجربه ونه شوه. زه خو په ایمان درته وایم چې په پاکستان کې داسې ناامیده یم لکه الله چې پیغمبر ته ویلي چې انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. اے پیغمبر که دا قوم یره او که نه یره دوی ایمان نه راوړي بس اوس یې پرېږده ته ماته چې زه ورته رسه کړم. زه خو بالکل په دې ملک کې ناامید یم چې دې نه پس به دا قوم ټیکېږي یا دا به د سړي زامن کېږي. دا هر یو سړي به دا خیال دی چې ټیکه وه ما په خوله کې د سپي خولې نه چې ټیکه ورشي تاسو به د سپي د خولې نه ټیکه راوباسئ. وایي په خبره پوهېږئ که نه؟ د سپي خولې نه چې ټیکه ورشي هغه ټیکه به تېته راوباسئ چې څو پېره به مردار کړی وي. نن پاکستان ټیکه ده او مونږ سپي یو خو چې د چا خولې نه ورغله آدې چې مړ کړی نه وي هغه ټیکه ته ایستې. نو عزیزانو د الله نه انتها وشوه په پاکستان کې د هر بغاوت د هر بغاوت هیڅ ګناه داسې پاتې نه شوه چې مونږ یې ونه کړه. اوس نتیجه انتظار د خدای د قهر کوی او ځای په ځای نازلۍ ښیې درته چې داسې تا سره هم کولی شم ښیې در یو چې رولی شي بل نه سبق وي چې دا دیوې په څه شي رولي نو داسې تا هم رانیوی شي. نو عزیزانو په خپله ځان ټیک کوي ځان نه وروسته دعا کوی او کوشش کوی چې خدایه زمونږ بچیرو د دین اهل کې بچیرو د دین اهل کې الله به کار کېږي تینې تباه به شي عمر له به جاړی جڑا بم سوکر کاوڑے نشی عمر نہ بدل دا قبر پر انبائش پکی جستا فیصلہ کی گی دا ٹول عمر دے اسٹرائے یا با عمر لا تباش او یا با عمر لا کامیاب شے. نو اللہ دے ہو کی چھ مونگا مانگا خلقو کی جی عمر لا کامیاب شے کینی عمر لا تباش زان ٹک کئی او زان نرستا دا خپل کور ماحول ٹک کئی په یو لک سلیرې زره پیغمبرانو باندې چې کومې مهربانۍ وي او د نبوت ورکولو هغه خو په خپل ځای د انبیاو به بیا دا هم کوشش و چې په خپله به څومره د دین خدمت وکړو. نو دا به یې منشا وه چې یا الله د دې دین ما نه وروسته یو څوکیدار پکار د دې دین محافظ ما نه رستم له پکار. نو د الله نه به تقاضا وکړه لکه ما تاسو ته عرض کړی تېره جمعه چې ذکریا علیه السلام الله ته دعا وکړه
او دا غدا دا دعا الفاظ اللہ دمرا پخوند وی چه ذکر رحمت ربک عبده زکریہ اذ نادا ربه نداء خفیہ اللہ تا غنی غنده او پتا ندا اکڑا چه یا اللہ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي زه د خپل ځان نه رستو یریږم چې دا کوم خدمت د دین چې ما کړی دی یا الله دې نه رستم یو محافظ ورته پکار لیکن ښځه مې دا اتیا کالو بوډای ده زما عمر د شپږو شلو کالو دی نو یا الله ما ته زوی پکار دی جما نه رسته هم د دین خدمت کوي الله پاک ورته وایي چې دا ټیک ده چې تم بوډای او ستا بیبی هم بوډای ده لیکن قال ربک هو علی هین ستا خدای وایي چې د بوډا او د بوډای نه زوی پیدا کول ما ته آسان دي نو زور یې ورته وکړو چه یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیا زیر در کوم تعالی په یو زوی باندې چې دا هغه نامه به یحیا وي زوی در کوم او نامه یې ما کېښوه یحیا نامه به زکریا علیه السلام حیران شو چې قال رب انا یکون لی غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا سنة بزما زي كيجي ما كي هو اغا قوة زوه يا زما خدا كي اغا قوة بشير او روح حفاتي مده نا الله ورطوه جدا ما تاسان دشپك شلو قالو پا بودا كي قوة پیدا کو باتيا قالو پا بودا كي قوة پیدا کو او يحيى عليه السلام دمور پا خدر چه لس میاشت پس یحیٰ علیہ السلام سوخ کی وشو او دا دری کالو شو نو اللہ پاک والا پیغمبری ورکڑا دا دری کالو چو شو نو پیغمبری کو عزیزانو ارشا ور سر اللہ پاک بے ارادے کڑے او بے اختیارے کڑے نو تاسو تم عرض دادے چه پخپلہ من تک دا دین عزیز وی او دا دین من تخخ وی نو من تا دخپنی کلینا ما حولم دا سی جوال پکار دی چاگی کی دین وی لکلینا ما حول دا خز ما حول دا سی پکار دی چاگی کی دین وی دا زامن ما حول دا سی پکار دی چاگی کی دین وی عزیزانو دا خدا مرزا او دا خدا رضا اغا پا دیکھے کنیو پخپل دا قرآن ہو گو رہی او دا ذکریٰ علیہ السلام دا واقعہ ہو گو رہی چا اللہ تا ایسے التجا اکرا او اللہ وقت سب اشارت نن ہو گو رہی منتبا دا بشارت خدای ہو کی چه دا زمون کرداری لکه دا مونگا چه یو او دا زمون دا بچو کرداری لکه چه دا دے او دا زمون دا خزو کرداری لکه چه دا دے نو دا بشارت بمون تاوش نو زمان عزیزان دا زنانو تربیت دا سے پکار دے چه دا غی هر ادا دین وی هر ادا الله وی او هر ادا دا الله رسول دا با علا کیگی چه زمون طول جن آغا دا خلفاء راشدینو جن شی
او د صحابه ژوند خلفاء الراشدين او صحابه هڅه